مخکې غوزه دې مایک والا ته ما شاهد خان شاهد چې هغه ویډیو کوله او هغه کس ورته وویل چې په دې موږي ته نه یم که نه جناب تاسو سره چې دا موږی یعنی دا مایک دی که نه دا مایک خو ډېر ښایسته شعبه ده ډېر ښایسته یو قسم لا یو غټ درد پکې پروت دی خو چې صحیح استعمالی ته دا مایک رااخلي که نه او بله ټولو نه غټه خبره زما نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي زما امتي هر څه کولی شي خو دوکه نه شي کولی دوکه زما امتي هر ګناه کولی شي خو دوکه او بل ټول امت لا ټول انسانیت له دوکه ورکول الله اکبر کبیر ته دي د ګناه نه خبرې د الله بنده مایک په پخوله کې په زور ورکې په زور ورکې او دا هل هولم راغستې دی او دا دنیا په سر راغستې ده او د خلکو ته وایي چې بس جګړه ده او چې داسې کس دغه کوئ چې په شره هم نه دی برابر یو قسم لکه نه داسې کس د تعویزونو وغیرې حساب کتاب برابروي د الله بندګانو دا ته چې دا کومه جګړه خورې کنه دا دوکه ده دوکه ته ولیکې چې راشي لاول خو د دې ښځې سره جګړه مګړه وکړي او باقاعده پلان دی چې ته به کیمره بندی او بل به یو الهولو به راوالي او د هغې نه پس په اخره کې په دې ویډیو په دې دوران کې هم د دې شخصیت ته نمبر ورکوي چې دا پلانی پلانی ډنګرې دی او دا تعویزونه ماویزونه وغیره کار کوي که نه نو ته د دې ګناه نه خبرې د الله بندې ته په امت کې بګړاو پیدا کړي ته په امت کې دوکه پیلا وهي دوکه په دې مایک ته خلکو له تربیت ورکې چې جناب دغه شان جګړه کوه او څه کوه او بس تربیت ته د معاشرې ته د دو نمبر هغه کار ښې مطلب څه چې ته راځې د جګړې په نیت باندې او جګړه نه یي خلکو د مشهورتیا بیا ته خبره ته راکې او مړه زما استاد هم شی وړاندې داسې دا ویډیوګانې ما تا شیر کوو او داسې په میلیونو خلک ګوري نو د الله بنده ای د الله بنده دا دروغ ته ولې شیر کوې په دې میډیا باندې او ستا دا کم چې دا مایک والا دی زه ده ته ویم ته دې ته خبرې په خپل ایمان باندې ویریږه ګوره یو کس سره ته دوکه کې صحیح ده خو یو کس سره دوکه وکړه زه د یو کس دغه دې واخېسته ګناه ته ټول انسانیت سره دوکه کې یعنی ستا دا ویډیو ټول انسانیت اینی او په دې انسانیت کې تا یوه تور سر مخې ته کینولې ده او دغسې یو بل سره هل هولم راغستې دی ته وایي چې خدای پاکه به دنیا ورا د الله بندګانو دا تاسو څه کوئ په دې خپل ایمان باندې مونږ ویارو دا مایک خو یقیني زما قانون ته خواسته دې لپاره یو ترتیب برابر کوي خو زه د دې میډیا لایق نه یم په ما کې ټیلنټ نه یي نو ما هم دې کټ کوي ما هم دې کټ کوي په ما پابندي ولګوي په بلم پابندي ولګوي دا نه مړه چېرې یو دا دغه راغستې مایک راغستې دی یو لی په خوله کې ورکوه بل لی په خوله کې ورکوه او دو نمبریانې پې ته خورې لاول خو په بله طریقه باندې د خلکو هغه تشهیر به م کوم اوس په جګړو باندې کې او ښځې م زنانه کینولې درنې خوږې زنانه زما خویندې دي قسم بیې زما خویندې دي درنې خوږې زنانه درنې خوږې په هغې باندې تاسو بیا ګیمونه سازوئ که نه او په اخر کې بیا ته څنګه دغه وکړې مړه یار یقین وکړه بس ته یار پاک تا لا څنګه حساب کتاب دی یار په اخر کې تا ته پته ده چې دا کار زه غلط کومه قسم مې تا ته پته ده چې دا کار زه غلط کومه ځکه په اخر کې ستا دا خوله خوادېخو وتښتېږي راوتښتېږي او بس دا واغوه خوادېخو او پیار او مینه او محبت او دې کم سیټ ته د خلکو دا ذهن سازي مړه دې کم سیټ ته د الله نه د عباداتو نه ذهن کټکې او په دې تعویزونو باندې برابرې په تعویزونو باندې یعنی مطلب ستا سره چې به تعویزونه کوه مونځ اودس مه کوه د الله نه غواړه مه ذکر اسکار مه کوه او به تعویزونو پسې ګرځم او عاشقي معاشقي او پلانې او ډنګورې چې څه دې خوښې هغه به کېږي ای د الله بنده ته د خلکو تربیت کم سیټ ته ولې بس الله دې پوه کړو مونږ به دغه وایو یقین وکړه ډېر بې سوره شم خبرې یو خو به تعویزونو باندې ایمان مضبوطېدل چې بس تعویز بار څه کوي نه بیا څوک نوافل کوي نه څوک د الله نه غواړي نه څوک د الله په خزانو باندې بیا څه کوي نظر کوي خو پیر صاحب به داسې کوي او پیر صاحب هغسې کوي دا چل به کوي او هغه چل به کوي او دا مایک راله او خلکو له په خوله کې ورکوه او بس بیا اخره کې وایه چې دا چل دی او هغه چل دی دوکه امت له ورکول دا غټ فتنه او فساد دی دوکه خورې ته دا ولې دې داسې کوي د الله بندګان په خپل ایمان باندې ویریږي الله ته به جواب ورکوي دا خو منافقت دی چې په زړه کې ستا یوه خبرې او راشي او په خوله باندې بله خبره کې منافق نور څه ته وایي خو دغه منافق یې که نه چې دا او دا یو نه ده او دې ته دوه ژبې وایي دوه ژبې نبي اسلام فرمایي قیامت کې به د دوه ژبې انسان په قیامت کې به هغه کس چې دوه ژبې که نه د ده به د اور یو قسم ده به دوه مخونه دوه مخونه الله اکبر کبیر ډېر عجیبه عذاب یې دی الله دې مونږ معاف کړي یار نو برای مهربانی په دې میډیا باندې دوکې مه خوروئ دا فریبونه پې مه خوروئ د الله د ذات نه خلکو د یقینونه مه کټ کوئ چې بس په دغې وړوکي تعویز باندې داسې یو تعویز هغسې تعویز داسې یو تعویز هغسې ولې د خلکو کورونه تاسو ورانوئ په دې مایک باندې بس الله دې مونږ معاف کړي یار